سلام بیا هم خر اغلاس د آغاز روزا خبرونه دوام تا د ملي پخلاین علي شورا رئیس وای چې د حکومت مرکچیان د سولې خبرو په اجنډا کې له هیڅ مورد و نه ویریږي او په افریقان داتوګه د سولې خبرو ته کینی هم درز ټینګار پر دې باندې کېږي چې نه باید د خبرو ځای د دې باعث چې د خبرې د ورځ تر بلې وځنډیږي بلکې که څومره ژر وي هم طالبان او هم افغان حکومت د یو بل سره کینی او له هیڅ مورد نه د ویرې او یا هم ډار موجود نه وي ځکه چې هر څه د خبرو له لارې هواریدلی شي او دا کولی شي په افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره زمینه برابره کړي همداراز که یو شمیر سیاسي څیرې هم په دغو خبرو باندې نیوکې لري او یا هم ټینګار پر دې کوي چې باید په ټاکل شوې نیټه له سره سره پیل شي خو رښتیا هم څومره د دې امکان لیدل کیږي چې په اعلان شوې نیټه به دغه خبرې چې د راتلونکي جنوري په پنځمه نیټه پیلېدونکې دي پیل به شي او دواړه خواوې به په پوره آرامه ذهنیت له یو بل سره د خبرو میز تر شا کینی او په اړوندو مسایلو به بحث ترسره کوي په دې اړوند درسره ریپورټ شریکومه تر ریپورټ وروسته بیا هم درون میلمه راسره په بحث کې دی بحث مه هیروي د ملي پخلاینې عالي شورا د کمیټې دویمه ناسته د حکومت د مرکزي پلاوي د غړو او د دې کمیټې د مشرتابه د ځینو غړو په مخ کې په سپیدار ماڼۍ کې جوړه شوه چې ولسمشر پکې نه و د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس وایي چې مرکزي پلاوی د سولې خبرو د اجنډا له هیڅ مورد ونه ویریږي او په پریکنده توګه د خبرو ته کینی مهم است که در مو تاریخ دور دوم مذاکره آغاز شوه و مسئله محل مذاکره هم نباید باعث ازی شوه که مذاکره به تاخیر بفته در این راستا اینا به تماس هستن با طرف مقابلم که انشالله مشکلی در او رابطه پیش نبیایه یک ظرفیت عظیم امروز در جامعه افغانستان به وجود آمده که از عقل دستجمعی حکایت میکنن به ترتیبی که اعضایی که از علمای محترم در این تیم وجود داشتن کاری را که اونا انجام دادن ما فکر میکنم یک کار فوق‌العاده بود کاری که اما اساس و انگیزه جنگ مورد سوال قرار دادن مسئله ضرورت و شرعی بودن آتش بست مورد بحث قرار دادن بل خود ولسمشر لومړی مرستیال ټینګار کوي چې د طالبانو د نظام په لایحه کې د سولې لپاره هیڅ پیغام نشته له وژنو پرته او دا سبب شوی چې د سولې بهیر پیچلی شي به دست آوردن ضمانت منطقوي به دست آوردن ضمانت جهانی و به دست آوردن ضمانت ملل متحد که فیصله نهایی این پروسه ضمانت اجرایی می داشته باشه یک گپ به نهایت و به نهایت مهم است پخوانی جهادی مشر عبدرب رسول سیف ټینګار کوي چې د دواړو لورو لخوا د قربانی د ورکولو پرته سوله امکان نه لري او سوله کې د پرمختګ په خاطر باید جانبي اڅه ودرېږي خواهش ما از دولت و از سیاسیون ملک و از کل مردم ملت همی است که در مورد شما دو چیز را رعایت کنه یکی حمایت قاطعانه بکنند کلگی بگویند که این هیئت ما است هیئت کل افغانستان است و از کل افغانستان نمایندگی میکنه کار دومی که حق شما سر ما ایست که آلی که هیئت رسما مذاکره خود شروع کده امی تلاش های فردی و جانبی متوقف شد خو ځینې سیاستوال ټینګار کوي چې د سولې په خبرو کې د پریکړې نیولې او مشارکت لپاره باید د پخلاینې عالي شورا د مشرتابه کمیټه بشپړه شي تصمیم گیری یا شیوه تصمیم گیری در کتله های شورایی متفاوت است نسبت به تصمیم گیری در کتله هایی که رابطه عمودی دارند در شورا تصمیم گیری متعلق به اعضای محترم شوراست همچنانی که در هیئت هایی که به صورت کتلوی و به نمایندگی از مردم افغانستان نمایندگی میکنند تصمیم گیری ایجاب میکند که به گونه صورت بگیره تا همه اعضای هیئت مذاکره کننده خود را شریک در تصمیم گیری ها و نمایندگی بدانند په دې ناسته کې پخوانی ولسمشر حامد کرزی مارشال دوستم د ملي پخلاینې عالي شورا غړی محمد محقق او ځینې نور سیاستوال حاضر وو دوی د سولې خبرو د دویم پړاو له پیلېدو سره سم له طالبانو د اوربند او جګړې د پای غوښتنه وکړه د افغانستان اسلامي جمعیت ګوند د سولې هوکړې لپاره د لنډمهاله حکومت جوړېدو وړاندیز کوي دا د ګوند مرستیال احمد ضیا مسعود همداراز ټینګار کوي چې د افغانستان د راتلونکي سیاست جوړښت په اړه باید لویه جرګه پریکړه وکړي او خلک د راتلونکي نظام په جزئیاتو خبر وي
خو ځینې سیاستوال وایي چې دا سولې ته د رسیدلو لپاره په اساسي قانون پخې ښودل تېروتنه ده. د افغانستان د اسلامي جمعیت ګوند ناسته په افغانستان د پخواني شوروي د یرغل د 24مې کلیزې په مناسبت د ګوند مرستیال احمد جا مسعود سولې ته د رسېدلو لپاره وړاندیز کوي چې لنډمهاله اداره جوړه شي او د راتلونکي نظام په اړه باید لویه جرګه پریکړه وکړي. در مورد میکانیزم سال صحبت بکنیم که از کجا شروع میشه تا کجا ختم میشه. مثلا اولین چیزی که ما میخواییم که اول آتش بس باید صورت بگیره، دوم بریم یک حکومت موقت باید به وجود بیاید. ولس مشرای معنی دلن محل حکومت جوړیدو مخالفت کرده دی. اجازه بده برای نیروهای امنیتی، اجازه بده به وزارت دفاع، امی قدرت تا انتقال بده به وزارت دفاع به نیروهای امنیتی که یک حالت فوق‌العاده را در افغانستان اعلان بکنن که هم یک مبارزه جدی علیه تروریسم شروع شود و همه دیگه ما بریم در پروگرام سال به یک نتیجه برسیم. خوزین سیاستوال ټینګار کوي چې په افغانستان کې د ثبات لپاره اړه اڅه باید د اساسي قانون په بنسټ وي. عبور از قانون اساسي افغانستان و نادیده گرفتن قانون اساسی افغانستان، نفع قانون اساسی افغانستان کشور را به تباهی میبرد. د جمهوری نظام او تیر و دول سیزو د لاسته راوړنو خوندیتوب هغه مسایل دي چې تل افغان دولت د افغانانو ترمنځ د سولې خبرو کې سری کرښې یادې کړي دي. مبارزات مردم سالارانه و دموکراسی و حقوق بشر و حقوق زن و حقوق اقوام و مذاهب اینا ارزش های هستند که سرش تکیه کردن و اعتماد سرزی تکیه میکنن. مخکې ګلبدین حکمتیار هم خبرداری ورکړی و چې د حکومت او ټولو کورنۍ لورو په نشتون کې به د سولې خبرې پایله ورنه کړي. دا ولسمشر لومړی مرستیال وایي چې هیڅ هیواد نشته چې تولید شوي وسلې افغانستان کې کارول شوي نه وي. دا وایي چې د افغان جګړې بهرني اړخونه په ځلونو له کورنیو اړخونو ستر دي او دا تاریخ په اوږدو کې افغانستان ته یې وسلې ورکړي دي. سالی دا راست ټینګار کوي چې طالبان د خبریالانو او مدني فعالانو په وژلو له عقدې او د جګړې له پیچلتیا پرته نور څه نشي ترلاسه کولی. په همدې حال کې ځینې سیاستوال ټینګار کوي چې دولت تر دا مهاله د جګړې کابو کولو لپاره بریالی نه و او باید د هیواد د ژغورنې لپاره بله لار په پام کې ونیول شي. د ولسمشر دویم مرستیال د ملي پخلاینې عالي شورا په دویمه ناسته کې حضور لري. وایي چې افغانستان تر اوسه له هېڅ هېواد وسلې نه دي پیرلي او هېڅ هېواد نشته چې تولید شوې وسلې په افغانستان کې کارول شوي نه وي او دا د جګړې د پیچلتیا سبب کیږي. هر تکتیک جنگی که د اینجا استفاده میشه خارجی است. پس ساده فکر کردن از این مسئله که قضیه میتونه مطلق در مذاکرات بین الافغانی حل شوه، ما نباید از پیچیدگی های خارجی از این قضیه بی خبر باشیم. حالا ما که گاه و ناگاه گزارشات و تحقیقات انفجارات و جنگ میبینم، این تو یک قدرت نیست در دنیا که اسلحه تولید شده از او در افغانستان استفاده نشده باشه. و ایران باید ما باید داشته باشیم که افغانستان هیچگاه اسلحه خریداری نکرده. هیچ گاه افغانستان اسلحه خریداری نکرده. در طول تاریخ برای ما اسلحه داده شده. افغانستان په ځانګړې توګه کابل هر سهار په چاودنو پیلوي. وروسته کې د چاودنو تر څنګ هدفي وژنې هم ډېرې شوي دي چې تر اوسه د دې بریدونو مسؤلیت چا په غاړه نه دی اخیستی. د ولسمشر لومړی مرستیال طالبانو ته خبرداری ورکوي چې د خبریالانو، مدني فعالانو او د هېواد د مشرانو په وژلو سره له عقدې او د جګړې له پیچلتیا پرته څه نشي ترلاسه کولی. در افغانستان هر کسی که به جای مشارکت تأکید به تسلط کرده تجرید شده. تسلط به این کشور بسیار پیچیده راه حل نیست. مشارکت نتیجه داده، نرمش نتیجه داده، سهم گرفتن نتیجه داده، احترام کردن نتیجه داده. هر کسی که احترام کرده احترام شده. د ملي پخلاینې عالي شورا د مشرتابه کمیټې غړی یونس قانوني وایي چې حکومت د ترګرۍ په وړاندې مبارزه او د امنیتي ستونزو په کابو کولو کې پاتې راغلی دی. امروز در جنگ اعلان ناشده تروریسم روزانه مردم افغانستان قربانی میدن. بیش از 25 سال هست که این سایه شوم جنگ تروریسم از میان ملت ما نخبه‌ترین شخصیت‌های ما را به قربانی می‌گیرند. همین صبح که ما می‌آمدیم دو تا انفجار در اون طرف غرب کابل شده، یکی در
بادگاردهای معاون صاحب دوم بزنن و یکم در مسیر راه ما بوده یا سر هر مسلمانی که بوده ما با فاصله یک دقیقه دو دقیقه از گذشتن محترم اونجا انفجار کردن اونطوری که گفتن. خب اینا این رقم یک نیتا خصول نشان نمیده. میخواییم صلح کنن باید اعلام کنن که ما دیگه برای مذاکراتی که دوم وارد میشیم دور دوم آتش بس میکنیم. بنان ایجاب می نماید در جریان مذاکرات عوامل محرک جنگ های داخلی را تشخیص و برای ریشکنی آن با حضور تمام اقوام مذاهب زنان اقلیت ها و اقشار کشور طرح یک ساختاری که با قاعده وسیع مشارکت سیاسی جهت نزدیک ساختن حکومت با ملت را در قالب یک نظام مردم سالار پیشکش و برای تطبیق آن استادگی کامل نماییم. په امنیتی وضعیت سیاستوال په داسې حال کې اندېښنه ښیي چې کابل کې د شنبې په ورځ څلور چاودنې وشوې چې دوه پولیس یې ووژل او شپږ نور په دې پیښو کې ټپیان شول. تېره ورځ کابل ښار کې څلورو جلا چاودنو دوه پوځیان وژلي، څلور سرتیري او یو ملکي وګړی یې ټپیان کړي دي. دا کابل پولیس وایي چې دا چاودنې د مقناطیسي ماینونو له اړخه وي چې دا کار په بېلابېلو ناحیو کې پرون سهار شوي دي. د امیر روغتیا وزارت وایي چې په دې چاودنه کې څلور تنه وژل شوي دي او څلور نور ټپیان شوي دي. خلک بیا وایي چې پولیسو او د ملي امنیت سرتیري د شنبې شپې له دوو بجو په خیرخانی مینې کې کور په کور تلاشي پیل کړې ده. د شنبې ورځ سهار په پرله پسې چاودنو پیل شو. پولیسو ویلي چې لومړۍ چاودنه د سهار په اوو بجو دوه دقیقو د حضوري چمن په سیمه کې وشوه چې تلفات یې نه درلوده. دویمه چاودنه درې دقیقې وروسته په اوو بجې او پنځو دقیقو د شپږمې حوزې اړوند سیمه کې وشوه چې د مسؤلینو په وینا پکې د جګپوړو چارواکو د ساتنې ریاست د مامورینو اړوند موټر یې په نښه کړ. دوی د ولسمشر د دویم مرستیال پورې اړوند و. په دې پیښه کې دوه تنه ټپیان شول. درېیمه چاودنه د کابل په ختیځ کې اته بجې او شل دقیقې وشوه چې درې تنه پکې ټپیان شول چې یو یې ملکي وګړی و. ما د داخلي دوکان بودم که نمی کنه کارهای خود جور جور نکنه پاک نکنه که یک انفجار صدا کرد. صدا کرد من داخل دروازه بعدم سعی کردم که نفری نمی رفتاره. دومره لار نشته منیتی وضعیت دومره خراب ده چې ټول ځوانان ټول په زړه کې ویره لري. وضعیت خراب بالکل. دا راز څلورمه چاودنه د درېیمې حوزې اړوند شهید په څلور لاره کې وشوه. پولیس وایي چې په دې چاودنه کې دوه پولیس وژل شوي او یو ملکي وګړی ټپي شوی. خو د پیښې لیدونکي وایي تلفات له دې لوړ دي. وضعیت روز به روز وخیمتر شده میره و ما روز هر روز صبح که از خواب بیدار میشیم به این امید دوباره پس خانه نمیریم که یا زنده میمانیم یا خیر. با اونها مطرح نیست که دکتر از بین میره، انجینر از بین میره، مسجد انتحاری شوه، در مکتب شوه، در دانشگاه شوه. کابل کې تیرو څلورو ورځو کې خونړۍ چاودنې شوي چې مسؤلیت یې تر اوسه چا نه دی اخیستی. خو د ولسمشر لومړی مرستیال دا بریدونه د طالبانو کار بولي. طالبان باید داشته باشند با کشتن ریش سفید، با کشتن بزرگ قوم، با کشتن خبرنگار، با کشتن اعضای جامعه مدنی امکان نداره که جنگ به پایان برسه، امکان نداره که ضعیف شوه این مملکت. خلک پوښتنه کوي چې وسلوالو مخالفینو خو خپله جنګي کړنلاره بدله کړې او د خلکو په وژلو یې پیل کړی، نو دې حالت کې حکومت ولې غلی دی؟ د سیاسي عرف له مخې نه کله چې په میز باندې مذاکرات یا خبرې پیل شوي خامخا په ډګر کې جګړه اور اخلي، زور اخلي. په دې سرغت چې دواړه خواهې هره خواهې ځان ته امتیاز واخلي ډېر زیات. بلخوا پولیس او د ملي امنیت ځواکونو په 15مه او 16مه او 11مه حوزه کې د شنبې په شپه کور په کور تلاشۍ پیل کړي او د دې تلاشۍ د موخې په اړه یې څه نه دي ویلي. صبحی که با نماز برآمدیم رفتیم طرف مسجد، یه پلیس از سر کوچه استاده است، میگن عملیات است، اجازه رفت آمد به هیچ کس داده نمیشه. باز دو سه چک پوینت کارت نشان دادیم که کدام مشکل نبود. بالاخره پایین چک پوینت سومی نماندن، گفتن چه هیچ کارمندی که در هر جای وظیفه داشته باشن اجازه رفتن به وظیفه را ندارن. په افغانستان کې د ایران پخوانی سفیر محمد رضا بهرامی په خپل ټویټ پاڼه کې لیکلی چې په افغانستان کې د اوسنیو ناامنیو موخه دا ده چې دولت اړ کړي څو د واک ویش لپاره تیار شي. د
د ملي شورا ځینې غړي وایي حکومت د امنیت ښه والي لپاره هیڅ طرحه نه لري او له همدې کابله ده چې د وژنو په ځانګړې توګه کابل کې ډیر والی پیدا کړی دی. دوی ټینګار کوي چې ناامنیو دلیل د ملي امنیت شورا د ولسمشر د لومړي مرستیال او امنیتي سکتور بې پروګرامي ده، حتی نشي کولی دا کابل امنیت هم خوندي کړي. په همدې حال کې دا کابل اوسیدونکي حکومت د خلکو په امنیت ساتنې کې ناکام بولي او وایي چې په هیواد کې د وژنو دوام نور تر پوزې راوستې دي. نامنیو وروستیو څو کلونو کې ډېرې اندېښنې راولاړ کړي دي، خو دې وروستیو کې کابل هر ورځ د ترهګریزو پیښو لیدونکی دی چې له خلکو ډېره قرباني اخلي. په ملي شورا کې د خلکو ځینې استازي وایي چې حکومتي مسؤلین د ولسمشر د لومړي مرستیال، ملي امنیت شورا او امنیتي سکتور په ګډون د خلکو د امنیت ساتنې ته پام نه کوي او د امنیت ښه والي لپاره هیڅ پروګرام نه لري. حکومت هیڅ طرحې برې بهبودي امنیت نداره، هیڅ طرحې غیر از اینکه تیمبازی باشه، اشخاص مربوط به چند نفری که در ارگ است در هر جای چطور جا به جا شود چطور امتیاز بگیرند. متاسفانه سکتورهای امنیتی ما و در رأس جناب معاون صاحب و شورای امنیت، وزارت داخله، وزارت دفاع، ریاست عمومی امنیت در مجموع، اینا بعد این مقدار توانمندی را برای مردم افغانستان به خاطر تامین امنیت نشان میدادند که ما میتوانیم امنیتی پایتخت را 100% بگیریم. وقتی که اینا نمیتوان در هر روز 4-5-10 حادثه رخ میده، مخصوصا در کابل، به این وضعیت کس به این شکل کس این درست نمیشد. بنان در این ضرورت به این است که یک هماهنگی درست باید صورت بگیرد و پلانهای منظم اینها ترتیب بدن. بلخوا ځینې پوځي کارپوهان په کشفی او استخباراتي بنسټونو کې کمزورتیا د ترهګریزو پیښو علت بولي. مهم رولی که دارد در پالوی قوای امنیتی و دفاعی ما استخبارات هستند، جنایی هستند و ادارات کشفی هستند. دولت توجه جدی نداره به این مسئله. د کابل ځینې اوسیدونکي وایي چې هیڅ وګړی خوندي نه دی او حکومت د امنیت په ساتنه کې پاتې راغلی دی. اوس هم لنډه دمه تر دمې وروسته بیا هم ملتیا مغواړم.